سلام. بیله خشونت د اولاد تربیه شپږمه برخه ده. راځو موږ بیله خشونت باید اولاد تربیه کوو. موږ خو نو عموما لږ کش پش چپلاخ دا شان شروعي. راځو وای خپل د اولاد د رشد مدافع واوسېږي. دا چې ستا اولاد سره کم رشد کوي ته باید د مدافع وکیل په رقم دفاع وکړې. وای ستاسو ماشومان نوي پروژې دي، د هغوی سرنوشت نه دی معین سوی تر اوسه پورې. وای د هغوی شخصیت تر اوسه نه دی جوړ، حتی د دوی چهره تغییر کوي. کورنۍ ته مو اجازه مه ورکوئ چې ستاسو اولاد ته لقبونه ورکړي یا یې آینده بیان کړي. وای تاسو مور و پلار اجازه مه ورکوئ خپل خپلوانو او کورنۍ ته تر څو ستاسو اولادو ته رقم په رقم لقبونه ورکړي. لکه یوه ته وایي دا با استعداده دی، یوه ته وایي دا بې استعداده دی، یوه ته وایي دا ښایسته دی، دا بدرنګه دی، دا چالاکه دی، دا آسې دی، دا آسې دی، دا آسې دی. دا خبرې باید نه وي. وای موقعیت شناس واوسېږئ. ستاسو اولاد تاسو خپل نه یاست، هغه خپل ځان ته یو کس دی. وای دا زده کړئ چې خبره چیرته څنګه سره کم وکړي کله چې تاسو مور و پلار سئ. یعنې کله چې مور و پلار سولې بیا به هوایي خبرې نه کوې، خپل خبرو ته به متوجه یې چې ته څه شي وایه، څه وخت یې وایه، سره کم یې وایه. وای ژبه ډېر پټ قدرت لري لکه سپوږمۍ. تاسو خبر یاست سپوږمۍ په شپه کې د دریاب د اوبو د سطحې د رالوړېدو سبب کیږي. وای که همیشه تاسو حق په جانب یاست د اولاد په مقابل کې، نو دلته یو مشکل سته په تاسو کې. ماشومان د ولادت وروسته کله چې پیدا سي د هماغه لحظې څخه ډېر ښه اورېدونکي، حس کوونکي او درک کوونکي دي. ماشوم ته په دا سترګه مه ګورئ چې دا ماشوم دی په هیڅ نه پوهېږي. وایي ژبې پېژندونکي وایي یا ژبې شناسان هغه چا چې د ژبې اړوند دکتورا اخیستي. وایي والدین د اولادونو په فکري قوت باندې ډېر تاثیر کوي. دا چې نن زه د دېرشو کالو یم څه رقم فکر کوم، څنګه افکار لرم، دا زما دېرش کاله په اخوا زما پلار و مور ټاکلي دي. تاسو پوهېږئ زه د داسې یو پلار لور ومه، ما ته به اکثر وخت په ټولنه کې خلکو ویلی دا زموږ د اکا زامن ورور مې یا هم خپلوانو ول پرو پزه پیته ده ازاره ده. زما پلار به ویل ول نه زما د لور پزه پیته نه ده، ول زما لور چې غټه سي پزه یې بېرته سمیږي. زما پلار به همیشه ویل ول چې پروانه و دېرشو کالو ته ورسېږي د دې د پزې د پیتوالی سمیږي. ګوره اولادو ته دا مهم نه دی چې نور خلک یې اړوند څه وایي، اولادو ته دا مهم دی چې مور و پلار یې د دوی اړوند څه وایي. ما ته به ټولو خلکو ویل ول دا ازاره ده، زه یې په کیسه کې هم نه وم ځکه چې زما پلار ویل دا چې غټه سي پزه یې سمیږي. نو تاسو کوشش وکړئ چې خپل د اولادو اړوند سره کم خبرې کوئ، د اړوند فکر وکړئ. یو بل مثال به درکړمه. زه چې کله کوچنۍ وم ما په بله ویډیو کې هم ویلي وه، زه تر لس کلنۍ پورې په دې نه وم توانېدلې چې ښه خبرې وکړم، درس زده کړم. زما پلار پر ما فشار نه راوستی چې هله ژر کوه. دغه څه په جینیټیک توګه زما په زوی کې هم راغلی دی، په احمد انفال کې. احمد انفال تر اوسه په دې نه و توانېدلی چې په درسونو کې پیشرفت وکړي، خو اوس دا دی تقریبا په 3 میاشتو کې تاسو به باور رانیسي. زما یوه هفته کېږي چې خپل د زوی سره کار کوم، ډېر شیان یې زده کړي چې د دغه شیانو د زده کړې توانایي د پخوا نه درلودل. ما فشار نه پر راوستی. ما به د مکتب و مدیرانو د مکتب و معلمانو ته ویل چې زما زوی یو څه په زده کړه کې مشکل لري، تاسو مشکل مه پر راولئ. لیکن اوس دا خبره چاته نه کوم ځکه چې اوس زما زوی ډېر بااستعداده سوی دی نسبت پخوا ته. وای القاب یا لقبونه ماشومانو ته مه ورکوئ. پلانی ټمبل دی، پلانی سترګې داسې دي، پلانی داسې دی و استی. او مور پلار هم باید اجازه ورنکړي چې ستاسو پر اولادو باندې څوک نومان کښېږدوي. وای لقبونه د ظاهري بڼو څخه ایښول کېږي. ناپوه انسانان خپل پر اولادونو باندې لقبونه ایږدي او پوه انسانان هېڅ وخت خپل پر اولادونو باندې لقبونه نه ایږدي. تاسو پوهېږئ تاسو به زما شخصیت لیدلي. زه ما لومړی نکاح وکړله، بیا زما د لومړي میړه څخه زه جلا سولم ځکه چې زما د خسرګنۍ سره روابط ډېر خراب وه.
ما 10 کاله بعد دویم واده وکړي. څو میاشتې مې ورسره تېر کړې، زه د دویم مېړه سوم جلا سوله. ما ته اصلا مهم نه و چې خلک زما اړوند څه فکر کوي، چې ولاته نو ډېر خلک روابط د دې څه ساتي، ډېرې روابط خراب دي، هغه روابط باید ختم سي، لیکن دوی په دې خاطر ساتي ته وده چې خلک زما اړوند څه فکر کوي، خلک به زما اړوند بد فکر وکړي، بدې خبرې به خلک راته وکړي، نو د دا بیرې څه دوی دا روابط ساتي. لیکن زما شخصیت داسې نه دی. زه همیشه ماته مهم وي چې زه څه فکر کوم، ځکه چې زه د کوچنیوالي څخه پلار و مور دغه رقم روزلی یم. یو شی زما په روزلو کې چې ډېر خاص دی، هغه په دې خاطر دی چې زما مور و پلار سپین ږیري او سپین سري وه. یعنې کوم اشتباهات چې دوی زما د مشر خویندو سره کړي وه، هغه اشتباهات یې زما سره نه کول. په با تجربه توب کې زه لو کړی یم. زما مشر خور به همیشه زما پلار ته ویله، ول پلاره ول پر موږ چې ډېر سطر کوي، ول موږ ته چې ډېر سخت قوانین ایښي وه، ول ګوره په پرو ته کار نه لري، ول پرو پتلون اغوستی ته ورته وایې چې دا بلاپوش چې اغوستی دی ډېر ښه در سره ایسي، ول موږ ته چې دا نه ویل. یعنې دغه چې نن زه ډېر مبارز شخصیت لرم، زه پر ځان باور لرم او زه یو خوشحال بینه کس یم. دا ولې؟ ځکه چې د کوچنیوالي څخه زه حمایت سوی یم. ما 3 میندې درلودلې، 2 مې مشرانې خویندې وې، یوه مې خپله مور وه، یو مې پلار و او وروڼو مې هم پلارتوب راته وکړي. نو په دې خاطر زه یو نه ماتېدونکی شخصیت زما څخه جوړ سو. یعنې په مفته زه دا کس نه یم سوی. والدین او د کورنۍ مشران په دې کې رول لري چې ستاسو اولاد په راتلونکي څه رقم یو شخص واوسیږي. وای تاسو همیشه په یاد ولرئ کله چې اولاد لوی وي، تاسو غیب ویونکی نه یاست چې تاسو پر غیب باندې ویل کوي چې پلانکی به داسې کس ځینې جوړیږي، او تاسو د ژینیټیک متخصصین هم نه یاست چې وایاست پلانی کس مور ته سوی دی، پلانکی کس پلار ته سوی دی، پلانکی کس استعداد داسې دی، پلانکی داسې دی. د اړوند هېڅ خبرې مه کوئ او خپل اولادونو ته داسې مه وایاست چې ته چاته سوی یې، څه رقم یې یا څه رقم به کېږي. وایي کله چې خپل ماشومانو ته لقبونه ورکوئ، نو د هغوی د شخصیتي حریم محدود کوئ، مې محدود کوئ. پرېږدئ چې کوچنی هر څه زړه غواړي وکړي، هر څه چې هیلې لري هغه هیلو اړوند خبرې وکړي. وایي غیب ویل مه کوئ. دا خپل و مور و پلار ته هم ووایاست چې ستاسو د اولادونو اړوند غیب ویل ونه کړي. وایي اولادونه پرېږدئ خپل اولاد خپل په خوښه تربیه کړي. مور و پلار دې مداخله نه پکښې کوي چې ستاسو اولادونه څه رقم خپل اولادونه تربیه کړي. وایي هغه څه چې د اولاد اړوند فکر کوئ ډېر مهم دی تر هغه چې تاسو یې هغه ته وایاست. بعض وخت موږ خپل اولادونو ته وایو چې ته ډېر باهوشه یې، لیکن په زړه کې فکر کوو چې اولاد مې ناپوه دی. دغه شی دی چې ستاسو د دې سبب کېږي چې ستاسو خپل اولادونه ورټئ. وایي هڅه وکړئ اولاد ته وخت ورکړئ، خپل ځان پیدا کړئ چې هغه څه رقم یو کس دی. خپل ځان پیدا کړئ. تاسو کوشش مه کوئ چې لار ور وښوئ. وایي اولادونه متهم کوئ مه وایاست چې پلانکی کار یې بې فایدې دی. وایي نن او سبا یې فرق لري. کېدای شي سږ کال په مکتب کې ناکام راسي، لیکن کېدای شي پر کال کامیابه راسي. وایي خپل ژبې ته تغییر ورکړئ. وایي مه وایاست چې زما اولاد ټول عمر غلط کار کوي، هېڅ وخت پرمختګ نه کوي، داسې دی و اسې دی. لږ تغییرات پکښې راولئ. وایي انتظار مه کوئ اولاد تاسو حیران کړي چې یو دم نابغه سي او ټول دنیا ته ریکارډ مات کړي. کوشش وکړئ خپل اولادونو ته د انسانانو په سترګه وګورئ او خپل ځان در په یاد کړئ. ستاسو آیا خپل 10 کلنۍ ژوند په یاد دی؟ خپل 11 کلنۍ ژوند مو په 10 کلنۍ کې په یاد دی منظم؟ نه دی مو په یاد. نو چې نه دی مو په یاد کله خپل اولادو ته هم وخت ورکړئ چې هغوی خپل ماشومانه ژوند وکړي. یو دم د مشرتوب هیله مه ځینې لرئ. مننه.